جواب ورکا لکه داسې خبره ده چې دا تا په ما پسې سم مسیجر رالېږلی دی چې کله به ځې ولې دا زه تا ته ماجر ښکارمه چې یاره ته وایه کله به ځې ولې نه چلا خانه ځایمه یو سره جګړه ده قبل ورځ د ده خبره وکړې ما قوم دی پاکستانی پاکستانی بل رالېږلي وي دی د چرګانو غل دی ولې تو چرګانو پکېنه دا دې لیکلي دي چې دی د نواز شریف ملګری دی وروره زه د چې کوم دی یاره نور مېمډه ته وایي خو بس دا بس څه چل کوو جلاد خانه مارې مې نوره واچ پاپته کې څو ورځې زه ته دا ووایه صرف تش چا په سر کړی جلال خان زمینداری په سر کړی نو تو خیراتی په کول نه په سر ماړه یو تاریخ څو خواره ماړه تاریخ نه یاره لاله رای کو په سر کانو د ما جرې کنه ایرور زما جر نه مې ایرور کله بزی دا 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 خبره دا دا په خپل ځای کې مې دا یا نه را پاکه مخره باندې ونه نه دا تو خواره کبل ته جګړه سٹارټ کا نو دا شکار دی کنه چې دا مړه را دا قران خاطر او قاسم دې مغ ما مول ټاکوا دا یو وی وی با سي دا ملک ما جر دې دا دې کې دې هلو دا غو با سي دا تو پاکستان یار زه په گواہی ما چې جلال خان پاکستانی ځانته گواہی وروړه پاکستانی گواہی ما پاکستانی شال زه په گواہی ما زه وته ولاد یم ځا سي قسمی سي دي شروع کړې دي پاکستانی دې ما پردی بیٹک کې روانه سرګه ما سره مراو باسا دا ضروري نه ده چې ساړې چې دا ملک ما باندې سرګه سره راو باسا دا دنه سميديا دا ماشخه دا ما زړه ما خرابې ما ورګه ته اسی دماغ خرابې ما ته ځان نه بدماشي بس وس پر ته بدماش خو مې سره دې دې کسانو یار زستا زور ګورم چې ته ما دې دې ټاک نه و باسې و هم زستا زور ګورم چې ته ما و باسې ځا سره نه دې ماجر زا ډور ماجر یې ما نه ځا ونه نه ماجر نه ماجر چې ماجر دماغ ہے ما خراب ہے ما ماجر خار یار ملک سے زا ما ملک سے مال ماجر خار یار ستر کے ابان سرے مارا او باسا ستا سر سے تو پردی پہ بیٹھا کے ابان ستر کے سرے مارا او باسا سر سے ثبوت دے بدماش غزان نہ بابا بدماش میں تا سر سے ثبوت دے ملک سے افتخار کو کنے گورا ہاں سے دماغ خراب ہے ما ثبوت دے پاکستان نے تا سر سے پڑتی تم روز پاکستانی سلام پاکستانی سی پاکستانی ہاں دس بولے بس پاکستان پخاور بنی ز سر ور کوم سر سر ور کے نور بمی دماغ نہ خراب ولی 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 راوړه د شهراړه ملک دغه راوړه ولی ولی دا ملک ته دغه راوړه دی خو ولی بدمعاشی کوي اله کنا ته ولی بدمعاشی کوي ولی ولی ته د دې ځکه مشر څه څه بدمعاشی بدمعاش ولی خري شته او نيسا نو نيسا دا ولی ته جنا خان دا یو کله بزی جنا خان کله بزی دا وای ما یار داتې درې کوي داتې درې کوي بڑو نيسا پسند ملک سی بیا پسند ملک سی بیا ورور شکار دې چې بدمعاشی دې نه منم ها څو پرې دې پردي به ټکې راته سرګې راو باشي ته به د دنه زی رې ګوان یو کس تکال کوم خبره تغوا کے خبر پا
پردی بیٹا کے دیرا بانی سرگ سرے رائے سلی ماجر سڑے پا قدار کھیر پا قدار ماجر نیما سے می دماغ مولتا کوا ملک سے دماغ خراب ہوا ما بلے ملک سے درے دارا ملک مشرا مشر نہ